أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زی اور بیا تکلا دا اور ایڈوکیٹ تو سرا مخمخیا ډیر وخت بعد از بیا تو سی تا لیکچر دے آئین آرٹیکل 10 ایچ کی مدا دا غیر طریقہ ٹھاو س ذاتی مصروفیات او د کیسه یو تھوڑی فوج سرا امر ټیم نور سرا چې مو تو سی تا دا لیکچر چې کیم یو سیریز می ترون کړه دا می چې کنٹینیو د تاسو ته لوي او نن بیا تاسو ته د آرټیکل 10 ای چې کوم پوتو بدن مخ شي چې کوم آرټیکل پوتې دي د حقوقي په حوالہ سره اب ان شاء الله بیا د سه هفته هفته یا د 10 دن بعد تاسو ته ریکټ کوم. نن به مش خبره کی د پاکستان ان آرټیکل 10 ای په حوالہ سره چې هغه د فیر ټرایل په حوالہ سره د فیر ټرایل دې ته ویي چې مثال یو کاروي شي چې هغه منصفانه طریقه باندې وشي پاشې څه غلطې بلاتې هغه غیر منصفانه طریقه باندې انویسټیګیشن نه وشي یا پدراس چې کاروي صحیح نه وشي دې په حواله سره ده په انګلیش چې کوم ده داسې ده رایټ ټو فیر ټرایل فار دی ډیټرمینیشن آف هیز سیول رایټس and obligations are in any criminal charge against him, a person shall be entitled to a fair trial and due process. Daga do lines di beda chikla mijo po bakaida po commentary sarakasi beda derziot entahai detail lari ځکه چې په هر لیول باندې چې موږ د تاوکسي کنه چې کومې کومې ځای شي مشته فیر ټرایل په چار ده یا فیر طریقه چې کومه د قانون یا هغه په کومې کومې ځای شي مشته په چار ده چې وشي څرنګه ریزلټ راوځي دا یو حقیقت ته چې په کومې شا یو پراسس په صحیح طریقه سره ونه شي په منصفانه طریقه سره ونه شي هغه ریزلټ چې کوم وي هغه خراب راوځي. ا دې سره دلته چې کوم په دا حواله سره تاسو سره زه خبره شیر کوم چې فیر ټرایل چې کوم دا په عدالت شي یا عدالت نه مخ شي چې کوم مثال یو کمپلینټ تر سي د یوې ادارې طرف نه یا یو کاسر سي په چا باندې اف آی آر کټ کوي یا په عدالت شي کمپلینټ وکړو بیا دې هرې ادارې ته آکا پولیس ته آکا نیب دو کا اف آی دو دې ټولې ته دا په چار دو چې مثال دې ته یو درخواست روشي د چا خلاف چې دې خلاف ته انکوایري وشي یا دا کیس جوړ شي یا دا دې خلاف اف آی آر کاټ شي بیا دې ایجنسی یا د ډیپارټمنټس یا د محکمې ته بچار دو چې مثال دې پراپر دې په صحیح طریقه سره یې درخواست چې کوم دا تفتیش وکړو پته یې ولګوي چې آیا د پلونکي چې کوم شته درخواست وروړو د پلونکي خلاف آیا دغه وزنی دا دغه متعلق څه داسې شهادت شته ګویونې شته یا داسې څه شوي دي پاکي کاس شي که صرف دغه سړي ته انګولې د پوره د میشته درخواست راوړو چې د متعلق خلاف اف آی آر کټ کې یا مثال کمپلینټ کټ درج شي چې د صرف هغه خوشاله زندگی چې کې مدو چې هغه ډیسټرب شي یا خراب شي هر ادارې ته په چار دو چې مثال په دا طریقه باندې د لوډ شي ځکه چې آرټیکل 10 اے یا 10 اے چې کوم دا دغه خلاف ورزي چې ونه شي په دا لوند چې کوم پراسس دا په صحیح منصفانه طریقه سره چې وشي آرټیکل 10 اے چې کوم دا دا 18th امندمنت دا 18th امندمنت چې کوم شو په دا ټیم شي دا 10 اے چې کوم دا دا درچول شو دا پاکستان عین تا او ا دې سره مثال چې کی مې درې دي ا دې تا کمپلینټ وشي یا درخواست ورکړ شي اف آی آر دې پورا دې چې دې صحیح طریقه سره اوکسي چا یا دا جایز دا مثال دې په درخواست باندې یا کمپلینټ یا په اف آی آر کټ کولې باندې مثال قانوني چې کی ما طریقه دو هغه شادو کټ کول په چار دي کنه دی په چار انکوایری دغه چا خلاف شي درخواست رغلا کمپلینټ رغلا یا اف آی آر د پر درخواست رغلا
دا چې میژ وکي دغه باقی کاست دا شوي دي کنه دي شوي په دا لیول شي مثال دا اول سټیج وي په دا شي دغه ډپارټمنټ ته بچار دو چې دا غشای انکوایری دی یو کو په شاته ریکا سره کچرته درخواست یا کمپلین چې کوم هغه مثال په صحیح طریقه سره نه وو هغه په هغه باندې مشتمل وو صرف په تنګولې باندې چې یو سړی په تنګوي خالي بیا دې ته په چارو چې په هغه ټایم باندې هغه درخواست یا کمپلین چې کوم هغه دې ریجکټ کو هغه ختم کو چې دې هیڅ قسم ضرورت نشته او بدقسمتي دغه د پاکستان چې دلته عموماً 70% یا راوند اباؤټ چې کوم دي 60 که زه دا ویم چې 80% پرې به موږ دا ویي چې دا لیول لګیا دو چې ډېر زیات تر ویزینې کې سینه په پاکستان شې درج کېږي صرف د دې پوره چې یو بل مشتو سره به خفه کوي او سره به تنګوي او په حقیقت شې هغې نه نه هېڅ قسم داسې حقیقت سره څه واسطه نه وي او صرف د دې پوره رسي چې موږ مثال لکه غټ خلک چې کوم دي مافیا چې کوم دي یا غټ داسې فایر نشته لکه مثال به زه درکړم دلته په خپله علاقه په لیول باندې محسن داوډ شو یا علي وزیر شو یا منظور پښتین شو یا مشتو سنیر داسې قدرمند چې کوم خلک دي چې په باندې اف آی آر کاټ شي خو دا پته نه وي چې اف آی آر چا کټ کړه څرنګه کټ شوه دا څه سټوري یې شته حقیقت یې شته نه یې شته بیا دغه چې کوم دي داسې قسم فایرونه د هسې قسم ویلیو نه لري دا صرف تنګولې د پوره وي او دغه د آرټیکل 10 ای چې کومه د دغې خلاف ورزي شوې وي د خلاف ورزي روانه وي او ورسره د مشر ورځې به زه دا وویم چې یو میشت را ژوندی مثال ده که منظور پښتین چې کوم نیوله شوه ده آرټیکل 10 ای وی چې دا فیر طریقه چې کومه د کوم پروسیس ده دغه دا وشي آینده وي خو کیم کاسا چې ونی وشي دا به په 24 غنټې شي لکه مخکې په لیکچر شه باندې ته ویلي دي په 24 غنټې شه به کاس پولیس ماجستریټ ته پېښ کوي چې پېښ یې نو کو دا غد عین خلاف ورزي دو بیا ایس کچرتا مثال د انداسه منظور پښتین یې د ماجستریټ ته پېښ نشي دا د آرټیکل 10 ای خلاف ورزي دو او سی آر پی سی چې کومه دو دغه خله فرضی دوه ځکه چې خامه خبرې مزه شرط په 24 غنټه کې پیښ کېږي خو آی پیښ کړنه ده نه دغه د آرټیکل 10 ای خله فرضی یې همیشه د پر پاکستان سره ونه دي چې سپرې عین مضبوط شو ونی وي ټیم پرې پاکستان مضبوط اول خېب چې سیک ویني دغه به اسې یو ځو تای وي اسې به ټیم زکاول وي دغه چې د عین چې کوم امپلیمنټیشن دا د پاین باندې کې مچار دو هغه چې سی پرې شوې نه وي حرف به حرف آرټیکل به آرټیکل شوې نه وي اټ ایم پرې پاکستان تر کې نه ممکن نه دو درنګې ته هغه چې کوم وی انویسټیګیشن چې کوم اول پروسس وی اس مثال یو کیس درس شو دا پولیس انویسټیګیشن کو په اف آی آر شه یا نه را درې دی هغه انویسټیګیشن و چې کوم خپل دی طریقه دا هغه کو انویسټیګیشن کچرتا په صحیح طریقه سره شیدا بیا به ډېرې داسې مقدمې چې هغه غلطې وي په یو سړي باندې درس شوې وي دغه به ډېرې زر ختم شي او کچرتا مثال انویسټیګیشن په صحیح معنا سره نه وشي پاشه یا سه پولیس افسرون پیسې اخري یا په غلطه طریقه سره یا په پریشر اچا پروشي چې مثال دم کې ته ملاو شي چې دا انویسټیګیشن به په دا طریقه کې کنه نه وي ته تبې نقصان ورسي پدانه پدا لیول باندې چې کوم انویسټیګیشن وشي بیا دا داس وی چې ورستا لکه دا د آرټیکل 10 ای خلاف ورزي دو ورستا ډېر زیاتې پچتګي ونرسي دا سې نه وي چې مثال هغه سړی چې کوم دا به اته به سزا ملاو شي ځکه چې ورستا یو ټرایل پروسیس هم پرې تا کنه په پدا غا انویسټیګیشن ورته رږي خو کچرتا په صحیح طریقه سره آرټیکل 10 ای لوندې په فیر طریقه سره انویسټیګیشن وشي جان پړتال وشي د هر یو مقدمه د هر یو انویسټیګیشن چې دی تاسو پر شي کې مو افسر وي کې مو د ادارې بیا به د سره یو خو د خلک چې کوم درد اوبه ختم شي او ډېر زر زر به د خبرې چې کوم دی د فیصله شي
ادنا علاوه چې کوم پراسس دا هغه دا ټرایل دغه چې انویسټیګیشن وشي دنا بعد بیا په دغه سیس ټرایل چې کوم وی هغه ستارت کوي ټرایل چې کوم دا په ټرایل شي بیا جسب چې کوم دا غته ته قتل په چار دی چې باندې چې کوم دی په صحیح طریقه سره وشي کوم ډاکومنټ په دغه سره پېښ کیږي هغه په صحیح طریقه سره جان پړتال وشي چا یاد سرهږي جوړ شوی دی فیکټ دی جنون دی اوریجنل دی کنه ځکه چې که چېرته ټرایل په صحیح طریقه سره ونه شو بیا چې کوم حقدوره ده د انصاف ته بیا انصاف نه ملوېږي او دارنګې به د آرټیکل 10 ای چې کومه ده دغې خلاف ورزي شي دې به خلاف ورزي وشي او ورسره موږ به که په بل سایډ باندې وکړو چې کومې سول مقدمې دي د مځکې ولا یا د مثال د پیسې د قرضې ولا په دا لول شي عدالت چې کوم دا چې کله فیصله کو یک طرفه بیا به د یوې پارټۍ دا شې دوه پارټۍ وي د مخالفې پارټۍ ته چې بچا باندې کیس شوی ته بیا عدالت په هر صورت باندې نوټس ورته کوو او نوټس چې کوم یو پراسس ده هغه پرې راکوي ته پارټۍ به خبرېږي که چېرته بیا داسې وشول چې په نوټس باندې هغې پارټۍ دا ته ولیکل چې دا موږ ته میلاو شو نوټس او اس میش بیا عدالت ته نه پېښېږي عدالت ته بیا اختیار شته چې هغه په خپل طریقه باندې او په کیس چې کوم بیانات دي کوم ایویډنس ته کوم شهادت ته په مطابق باندې دی خپله فیصله سنا وکړو او دغې نه علاوه چې سپر نوټس به ته شوي نه وي هغې مخالفې طرف نه دوستخطینه نه وي ته شوي او عدالت داسې فیصله وکړو بیا دغه چې کوم ده دا آرټیکل 10 ای خلاف ورزي روندر شي ځکه چې په دا شی جلدبازي نه ده پچار او جلدبازي نه پشه شي قویه کړه دا به د آرټیکل 10 ای خلاف ورزي وي ځکه چې قانون دغه وایي چې کله فیصله شي بیا به دوه سره فریقین چې کوم دي په عدالت شی چې دوی په خپل منځ کې مقدمات وو دا به په دا باندې دوی خبر وي او دوه سره به عدالت مخ شوي لوړ وي د نه بعد به فیصله سنو کیږي دنه علاوه چې سرنګ فیصله داسې وشي چې یو فریق په خبر نه وي صرف یو په خبر وي بیا دغه د آرټیکل 10 ای خلاف ورزي ده او دې سره دا په پاکستان کې چې کوم حالات روان دي ډېر زیاتې داسې انویسټیګیشن روان دي غټې غټې کردارې یا غټې خلکې خلاف چې هغه د آرټیکل 10 ای خلاف ورزي الردي روانه ده فیر ټرایل نشته بشه یا انویسټیګیشن صحیح په طریقه سره نه وشي یا نوټس چې کوم ده هغه سړي ته نه ورسي فیصله وشي ډېر په چار دو چې د آئین کوم صحیح روخ ته چې هغه اپناو شي بیا په داسې د پاکستان بقا ده او د عوامې بقا ده او امید ده چې انشاءالله تاسو به مو سره وی په خپل چینل باندې نیکسټ چې کوم آرټیکل ده آرټیکل 11 په باندې به تاسو ته خپل لیکچر ریکارڈ کروں مو سره اوسې ډېره شکریہ مهرباني.